خدای قسم دوستانی داسی شی یو جنازه کی هم یو الک رامنڈا کرا چه رامنڈا کرا غلب لانده توپ چه توپی کو خخ تیرا داسی کرا لارو ملی تا ما تل بولانا سیب که آیا دی پکاری پاسو خیجا که خپل آیا دی پکاری لکه دنیا کې ما باندې یو منټ دنه بغیر نه تیرېد او د مرګ نه وروسته به دی راته په دې توره تیاره کې یوازې سملوی والله کې پرې څلور ګینټې مړې لیټ کړیو چې بیا خلقو پړي پکې واچول او خپې او لاسونه یې وله وتړل او رایې وستو دوه میاشتې په کور کې بیا تړلی و داسې به مونږ به داسې وکړو یا زمونږ د زمانې دوستی او تعلق داسې پلانې مړ خا بجلی ګرم ولا وای مړ شو یاره ښې خبرې به کولې لاړو بېړخې ووتو تاسو پوه شوئ دا مونږ د ګډې رڼۍ ور چا پسې بیا بیا نارې وو هارون رشید زمانه وه یو وینځې ورسره وعده کړې وه چې سبا شپې له به راځم رانلا چرانلا نا تو بستافا سخز و خاوندو دخز نامه غادره و غادره ورته الخز کز مرشم والله تب بل میره اوکی ناغیر السری خدای راستی که اوکی ویل ادبار می دربانی نشت ویل تب او گوره سمودا پس سره مرشو و چه مرشو خزه بل میرو کال دو پس بل میرو کس خو کال دو تم سوک نگوری میره لا بیمار پروتی دی زان لبل خوخ کری دا تاسو مونگا چه رابر بندی کری او دا چوبری پا دی سرکونو باندی گرزی میره لا پا سر که درد نی دی زان لبل خوخ کری چه خدای کلب مرداریگی چه زدگاو کم اوس یو بل شی درته حکومت را وباسي مبارک هم شه او ډېر ډېره مبارک شه داسې ټي وي درته را ایجاد کړه چې به یک وخت به د ټولې دنیا د ټي وي سټېشنونه ته پکې کتی شي به یک وخت او د امریکې بلو پرنټ فلمونه به هم پکې پیخور کی گوری نو چارا تا پرون وی چه خواه ٹیوی دیر گران دے پا ساٹھ ستر ازار روپای دے ماوی کدا پا لس زر ٹیوی نن بایانو مغستی دا موچیانو مغستی دا چه خر چلی قسم پا خدای غوی مغستی دا دا غد زن طلاق بچی چی دی چه دا طول او رزی خر چلی او خر پسی چکر آغستی دا دا سور زامنو دوی مغستی نو که خره چلولو والا پا لس زرا تلویزیون اغسطه شه و نن بیان چه کورونه وران دی پا دیار پا شکال که روٹای تپی لانده دوی پا لس زرا اغسطی دی نو پاکستان که لکپتیان و زرپتیان پا ستر ست هزار نشی اغسطه که تاس وان اغسطه راتلو سرا با او گوره او بیازی اولاک دی خدای جوانده لری چون بیراشی ستر ازار کیمت بی چه دی جوان دی لستو زرو لبراشی زکه چی وی سی آر نه کسٹم ڈیوٹیو چا تکڑا چه سوکتی محروم پاتی نشی دی ملک لوی سی آر دیر ضروری دا مرو پا کپنو دیم کسٹم چرتا دوبای نا عربو نا دا غریبان رازی خزو بچول جامی را غستی پا کسٹمی ور تا پرانگان کی نوری کراچه او پینده او پیخور پرانگان ناستی شرم خان ولار دیو سیو پرانی زی با کسی پرانی زی لیکی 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 دری زر روپای کسٹم سلور زر روپای لکه با چوله می جمعت دو مخی کئی لسه تکاله مزدوری کری با چوله کپن روڑه پاگی ور تا کسٹمو لگی او پا وی سی آر دوی کسٹمو چت کو ده شریعت بلوالاو نتپوسو کئی کنا چه شریعت بلم پیش کرده دا بلو گو رئی
دا بیلو گوری دا دے امیر المومنین نا تپوسو کا چھے تا وی سی آر نا کسٹم والی اچت کو وی سی آر نا دے کسٹم ڈیوٹی والی لرکڑا دا دسے مبارک شہ دے نوان قریب بہو گوری انشاءاللہ العزیز چھے دا ملک با ڈم وی ڈم زمون خز با ڈمی وی زمون لون با ڈمی وی زمون زامن با ڈمانی او مون بس پینگیری دبلے باری تاسو کے چاب سرنے را غستے چاب شپیلے را غستی چاب خیٹے پورے دبلے تڑیلی مون با ڈمان یو ڈمان ستا دا ملک رفتار دا سے روان دے پوزیشن دا سے روان دے نو ازاکان رب البیت بی تبل زارے با فلا تلومن اولادہو بر رقسی چی پلار دبلے غ گئی نو که بچی ور تا گڑی گی بچی مشرما وا او می ملامت کوا مونگ با ڈمان یو ڈمان مونگ مذہب کے یو مسئلہ دا سوک منز نکی جنازہ مکوی سوک دائی جنازہ مکوی او ای پا ایمان چی ترسا دا چا پا جنازہ دا لگولا جوڑا شوی دا چلکا دا منز نکولو جنازہ نکو دا شوی دا دا مولیانو دا لگولا جوڑا کری سقاچتاو نشتاو الواشتاو نشتاو لکا کورم دا سٹے اوران چا دا ہوئی چی دا دی پلی تی دا بچی جنازہ کی گیا او کنے کی گی دا خو پلیتو مردارو حرام خورو بیمانو یا موس چه سره اونه که دی امام شافی مذہب دی چه کافر دی دا تپوس چه اونه که پا دیرا خوالو اشتاو نیشتاو غریشتاو نیشتاو کرشتاو نیشتاو سخاتشتاو نیشتاو ان داغ سخات چه دل پتوار که طولو نیمک دیاری تا سو خیال داری چه نازیزانو زمونگ ملک نداشه جوڑی گی لگی آره او زمونگ نور واس کت سدی سواد چه غوالو اچھا ما تا ڈاکٹر وی جمعہ چی تیرہ شی ٹیلیفون رات ہوگی چی جو پرون جمعہ کت سچالو مالغاج میں منہ دیا کرے سچل کے ہو سو نبارہ لزیزان ورز داو چی زرا دا خدا کور کئی زرا دا خدا دا مینی کور کئی آو دا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا محبت کور کئی کد جون نروس تو جون خکول غواری دغا دو مینی دی چی پا دی بخلا سے گئی او کد دا دو مینی دی چی دا دی واری دی چی دا خبر خدای کرے دا پا قرآن کی او فوراً ور تا سرنگون نشویم واللہ کا جنتو گوری یا دا دی واری دی چی دا خبر پیغمبر کرے دا پا حدیث کی او فوراً ور تا سرنگون نشوی واللہ کا دا جنت بویو گور نو مادر توی علی ونیسا غندے ہو نو مسلم پیغمبر تے دا سی چرت کتیلی دی سترگو کرانجو تورا جبا تور پٹکے نو حضور تڑا پاسے دو ورطوی ارے جانا چی بد کر دی بلا اندر بلا کر دی ارے جانا چی بد کر دی بلا اندر بلا کر دی یکے چشم سیاہ داری دیگر سرما درو کر دی وے محبوبا دا بدو دا پاس دی بل بدرا سر اوکڑ یو خود اسستر گی تورے وے اولادی پکے نندران جمع چولی دی پیغمبر سینی سر اولگ چی واقعی ستازرے کے زمان دیر لوئے درد دے عزیزانو پیغمبر یو صحابی دے حضرت علی نمی دے صحابہ ناستی اوبنشتا زنگل دے علی اوبرا پیدا کا علی دا غرن آخوالارو چی گوری او چینہ دا او یو حبشی پی ولار دے مشک ڈکائی لگیا دے حبشی حبش دیر تور قوم دے او دیر تور مکہ معظمہ کے حبش حج لرازی چھے وے گورے دا شپے او با یارے گی دا سی منڈا با ہوا ہے دا سی تور حضرت علی اگا حبشی تاوی چھے دا مشک لگ مال راکا زما محبوب او با گوختی بیادر تراؤڑم اگور تل یو طرف تشا اگور لگ سات لا یو طرف تشا بس حضرت ریدی دے زنونی و اگا حبشی او مشک تیوا غصت او بونه ڈک کو اور تل دل تکینا
صحابو ته براوړي ابشي ور سره را چراغ او یا تیا صحابه دی ټول او د سنن په وکړه ویم سکلی پیغمبر داغا مش په خپل باندې داسې ګوتې خوي او بتی راتوي د ټول صحابه اوس کلی او دس بیا چې مش داس مش کوم ما سره ډک آبشی ته وی چې اسې د غوسه کوله خدای بنده د خپل امانت دی اوسه بس والا هغه چوکته چې داس نه چل ومن هذا دا څوک دی هذا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هذا محمد محمد دا دی یا دا دی ولا اله الا الله محمد رسول ما ته پته نه و ما اوریدلی دا محمد چې ایمان راوړو احبشی خو ډیر تور حضور جبا اغوستی وه ابشی ته وی دی خوراش چې دی خو را وستو نو هغه جبا داسې کړو ابشی سینې سره ملاو کو او جبا په د پاسه داسې واچول ډیر ساتي سینې سره نیولې خو چې جبا ته لری کړه بیا هغه ابشی د سور لسم سپوږمۍ غوندې پرته ده ا د پنجاب یو عالم ده او ولې بنه پرته ده بے رنگیانو بے ڈھنگیانو بے رنگیانو بے ڈھنگیانو ایک نال نظر دے رنگ جانا جڑ راتو سونا لنگ جانا اگر بے رنگ فطری پیدا شوے تور د پیغمبر سینه سره لگے دو باندے د سور لسم اس پوک مائی غنی پر خیدا تاسو خیال راکی چھے نو عرض میں داو چھے بلا چوک خیستا بھئی پا دنیا کی چھے تبا پی مین شے سیوا دا خدای نا او بل بلا چوک خیستا ہی دنیا کی چھے تبا پی مین شے سیوا دا محمد رسول اللہ نا نو کارکلا خیستا چھم دا غدو دی نو دا خیستا و خبریم خیستا ہی کن قبل سی و دی پوری یو خبر اور یو مرید روان دے حج لا پیر تا پختن لورا گئے پیران زمان ملکی موس دیر زیاد تی پیری آسان کار دے خوکو ٹنائی کے کی ناو لپٹا پسر کاو یو دودری بڑی سی پیدا کاو ایرا شیدہ حضرت دش پی اندام اندام پروتی نو بس تو گورا چه سمرا دنیا در ترازی مولا توب گران ده ده خدای توبه می دی پیری خو آسان کار ده خو کسو غلال ازی و در اغی دوارا تاو که دی غلال یا اللہ تی کامیاب کسو زنا پسی دی جو دعا کوا زنا یا اللہ تی کامیاب ده خو آسان کار ده پیر لراغه حضرت حج تزم وی حج تا خوزی خو چه مدینه تلار شی نو در رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم پر روزہ باندے زما سلام ہو آیا ما نم والا اورتے چھ فلان ابل فلان پتا سلام ہے دا موری چتل ہے مدینہ کے دا چلے کرے دے در روزے نہ ورتا آواز شوے دے چھ اگر بدعتی تیر تا دے زما سلام ہو آیا دا واقعی مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ لے پخپل و موائزو کے لئے مرید راغه پیر سے برتل زما سلام دے رسول وی چی جی سلام میں او رسولو او آوازو شو چی زما سلام مرتو پیر ورتوی نا اچھے کم الفاظ دے اوری دلی اگر آتا ہو آیا ابل ٹکے ور سر اپری دے وی جی امدا سی ویلی ویل حالو آیا ورتے روزین آوازو شو چه اغا بدعتی پیر تا دی زما سلام موایا دا پیر دا سی لرشو اسمان تا پس مکر او گرزی اویوی چه بدم گفتی و خرسندم عفاک اللہ نکو گفتی جواب تلخ میز بدل بلال شکر خارا بدم گفتی و خرسندم عفاک اللہ نکو گفتی
جواب تلخ میں زے بدل بے لال شکر خارا و بچیاں خدا دی تال ڈیرہ لوے جزائے خیر در کی نو مرید ورته پیر صاحب بدعتی خدا خدر ته پیغمبر خیری کړی دینو ته څنګه په خوشحال شو ورته و بچیا په خدای مې دی قسمی د خیسته شوندو سره تریخ جواب ډیره مزه کوي نن سال جوړ دی زمونږ په دې دا تاسو دیال دیال کې سره جوخت زرخانه سره پنځه پیران دي زمونږ د بالا مانه علاقې خزه ورته راځي چوری په سرکړی ډولکې ور سره څه چل دی خزو بل د پنځو پیرانو چوری مې منلې وه چوری مې منلې وه نو دا پنځو پیرانو لا مې ډمانو تاسو د پلار قبر ته به ډم بوځئ په ایمان وایي و ته په تڼاکو سټکورې شې چې تڼاکې دې وخوره بیړه دې غر کشه نو پنځه پیران ډمانو چې ته وله ډمان بوځې بیا به جاروګانې یوس نو د هغه دا ونې وګوره د جاروګانو ډکې دي جارو به لړه کي چې لړه به کي جا جارو نخ مبارک شه مبارک شه مبارک ولې وایي جارو هلته ونختا زوی به دي وشي دا شرکیات زمونږ د غریبو په ښځو کې دي راشي مونږ سره یو زیارت دی سید حسن پیر ورته وایي زانګوګانې پکې پرتې دي پیسو دپاره زانګو له ټیله ورکي کاڼی داسې ورلړه کي و چې ورلړه کي چې کاڼی زانګو کې پرې مبارک شه مبارک شه زنگو کې ریکانه پر ته زوی بدی وش دا شرکیات خزا داغه یا کور ده او یا گور ده بلا ضرورت مری جوندی مور پلار وغیرہ دین سیوا خزا چې د کوره بهر شوا په میړه او په دې ترغې لعنت ورېږي چې تر څو واپس کور ته نه وي راغلی ترغې دا قانون دی ما ته چاوي دا به ته څنګه ټیک کوې ما یو منټ کې تاسو یو اته ورځې دا سترګې چې قطب په سویل دي د ده دا کرسۍ ماله راکئ اته ورځې اعلان به وکم چې چا ښځه ولیده بار وی تختوئ چې اعلان وشي په ملک کې چې بهر چا ښځه ولیده وی تختوئ که یوه رانه راووته په دې مخ مې تو کړي روبه وځي یو ورځ په دې کېږي اسمبلۍ کې بل پاش اسمبلۍ په دغه اسمبلۍ زه ګړنګ نه سن کوم پوزه داسې بل پاس کړی او که نه چې ډزې بند دي په ودونو کې بډزې نه کېږي راشي څومره دنیا د ودونو په ډز مړه شوه اوس زه راتلمه مو یارېدم هلته ستاسو دې ځای کې لارۍ ولاړې وې ټک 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 یو پکې داسې بلا غوندې راکوش م و یارېدم ته چې مال په ما را منډه نه کېږي ټک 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 دلته تکړې راځئ چې ټکا ځای ته م بوځم ته دا خپل ټیزونه بیا وګوره چې ډزو ځای ته دې بوځم د سن پنسټ جنګ م یاد شي یادم شي او خپل منډې مو یادې شي که نه دارو د پاره سړی به په بالا ماڼۍ کې نو او شیخو څو ورځې پس مې چې ولیدې مال کدر کې یې ویل سوات مال سوات هېڅ کیه کرنه ویل ته چاټیاں وسدیان چاټیاں او لوی بم په لنډۍ راغورځېدلی و که نه ویل چاټۍ راورېږي بیړه سوات ته تښتېدلی وم دا یو چاټۍ چې داسې د بره نه وګورئ او را روانې که نه تاسو به دا خپلې منډې وګورئ دا تاسو دا ټوپکې خو دغې لدي چې داسې ولیدي دي او مسیدي دي او ته ما دپاره پړانګې او زه تا دپاره پړانګې مو ته زما مور چوله او زه ستا مور چوله او ته زما برجوله او زه ستا برجوله لرې شئ او لرې شئ او رمه دلته شئ هغه ورځ بالا ماڼۍ کې یو دوه نښتي ولې ما پرېږدي ما لکان ته لرې که مال پرېږدې تاسو یې پرېږدي خو چې یو پنځه سوکانې سره یو بل وویل دواړه یخ ودرېد مال چا به که نه نو یو ما ته وایي تګ یم تاسو خیال راغی نو دا تاسو چې تکړه یې دا یو بل هم نیسي خو که سره م پېښ وي که نه میدان کې
ته به وګوري بیا د خپل توره خدای ته ګوري ټوپک دې د پاره نه دی چې ته ماوله او زه تاوله ټوپک دې د پاره نه دی چې زما کورونه او زه ستا کورونه ټوپک دې نه دی چې ته زما بچی ول او زه ستا بچی ول ټوپک دې نه دی چې تا ټوپک به هم د سردارې کونین جناب محمد رسول الله د نشان د پاره د کافر پسینه چلیږي او زما ټوپک بم داغه د نشان د پاره د کافر پسینه چلیږي ستاو زما پسینو چلے دو دپارا زمون ٹوپکی ندی او نه زمون کارتوسو ندی نه زمون کلاشن کوپی او د کلاشن کلاشن کوپ دغه دی اری او راضی ما ته یره کلاشن کوپ مال وزیر داخله کی اسلام خټک وس چل دی ور سره نشته مال زما اس نشته دی حکومت سره زما اس چل نشته دا حکومت ما منل نه دی والله کې بیا منم والله کې بیا منم والله کې بیا منم سلویخت کاله د پاکستان یو حکومت چې چا منلی آبادو د سړی زوی نه د مفتی محمود تر حکومت پورې لس میاشتې دغه حکومت آن هم نه منلی مال زه به د پاکستان حکومت اله منم چې په کومه ورځ په پاکستان کې د شری نظام اعلان وشي تاسو دوا په کار ده په جیلونو یې راباندې صرفې نه دي کړي په جرمانو یې راباندې صرفې نه دي کړي خو چې چا زه په جیل کې قیوم خان په جیل کې اچولی وم خدای مړ کو ما یې جنازه وکړه ایوب خان په جیل کې پایلي قوانینو سره نښتي وو لاړو تورو خاورو له مې ورسولو ورپسې یحیی خان نیولی وم مارشلا کې څلور زره روپۍ جرم کم او د کواټ په جیل کې اچولی وم لاړو تورو خاورو له مې ورسولو بوټو خان یې ونیومه عام تورو خاورو له لاړو دا بل لا خيار دین کوي ومن دې مرداري نو پجیلونو والله کا صرفی کړی دی او نته یریګم ایمان می ده او د پاکستان ځان دوست غنم د پاکستان د قوم ځان دوست غنم د ملت ځان دوست غنم چې پاکستان به اعلی پاکستان شي اس پلیتستان دے اس دے تا پاکستان ویلم خلائے ماتشا اس پلیتستان دے دا با علا پاکستان شی چھے دا پیرنگی قانون تے لری شی او دا دے قانون دے جناب محمد الرسول نرا تکبیر پا مکہ کے ما تا پوسو کو چھے دلتا عدالتو نا ما تا ہوئی چھے ما فی ہونا عدالت ما فی دلتا عدالتو نا کم دے مجسٹریٹ نشتا سول جج نشتا سیشن جج نشتا ہائی کورٹ نشتا سپریم کورٹ نشتا ایچ نشتا دا ٹولے مکے خار یو امیر دے یو امیر معلم نا میں تپوسو کچھ دلتا سا عدالت کٹویل نا دلتا پکلو نو کیس نا کی گی نو عدالت چالا جوڑ کے یو امیر دے غلی نیولے نی چی بیا تلاس غس کری زناکاری نیولے نی چی بیا سنگسار کری شرابی نیولے نی چی بیا پا درو والی خبر اخلاص دا منتونو خبر دا دلتا با پا کلونو دا خدای مخلوق دا خدای پا عظیم سرابم در نمر شی او بیا گرز وکیلانو پس دا مجسٹیر دا وکیل فیس اللہ دے امان راکی دا جج دا وکیل فیس اللہ دے امان راکی ہائی کورٹ او یا غخوی چھ زبا در تا پسیدرت المنتحا کے باس کوم زما خو پینزیز زر روپے لا چھ دا غوڑ غوڑ دی دوی اور پسید لاور نا دا کراچائی نا وکیلان راو یو دے کور روان شو بل دے کچرے او تانے ٹکورے لنگ کی کتاسو شریعت تراشی 302 کیس یو گینٹا کی یو گینٹا سری سره مړ کو گوان پی تیر شو لسونه در ترست و تلم و ٹوپک دل در کم چولای بس خبر خلاص شو خلاص شو زناکار دیونی و گوائی پی و شو میدان تی رو باسم و داسی کلی تایلانو کم چی رازی اولی بس اولی دیکانو که خاک کئی خبر خلاص شو غلای اکرا او شادت پی و شو دیزه که تلاس غسکا خوچ سو کی گوری ربے بگنیگی چی بیڑای غر کشا دا حکمہ دا چلو کو وائی پا ایمان ملکی با آمن شکنش
نن ستامل کیا منشتا کور امن کے نہ دے بچی امن کے نہ دی اولاد امن کے نہ دے زان امن کے نہ دے غرمبشی بم بخلاشی لشکر کا سبب کی والوزی پتہ بین لگی چاکڑے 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 تحقیقات ہو رہے ہیں تحقیقات ہو رہے ہیں تازمون ملک دے نازیزانو لکی او درد پیدا کی چه خدا ترغیبا پارام نکینو چه ترسوم دا پاکستان قانون بدل کرے نہیں ترغی دا ایمان پیدا کی نو کپدی جذبہ مرگم در تراشی نو انشاءاللہ چه خدای بمبخی او کپدی جذبہ در تا مرگ را نغے نو بخن امرو را گرانا دا خدای پراستے که نم پا مال گو خدای بخی او نه دا دو روپے چه مال پا قبر کرا کئی نم خدا راستے که پا دا گے خدای مال دو روپے رگا میں زچی چرتا جنازہ کے پیخ شما کنا نو دے غریبانو لا روپائی روپائی ورکی دا سقاتونا نویشی پا دے سو چل دے دا دیرو کے کنا سقات تاسو کلی کے خوبم ویش میش نو ما چو گوری نو ما پسی پنزوش پیتر روپائی راوڑی او غریبانو لا دا سی روپائی روپائی دو دو روپائی چاہ دا خدا اس پی رئی علکہ داولی وی تلک غٹ مولائے کنا نو ما تو گوری اسقات فدیه دا د اعمالو د میت د د پارا اخذ د مسکین شرط ده هغه سړی له به ورکه چې نه غرمه خوړلې وي او نه بیګاله درک لګي ما په دې خبرو پوهېږي کمال دې راکي کور دې وران شه غر کې د پلار نیکه دې غرق دې مال ولې راکي دا د اعمالو فدیه ده او دا اعمالو فدیه دا پارا مسکین بلتے اگے تگے نہر لکا سرسایا دا سرسایا سرسایا پی جا نہیں ستا ہوئی گورا یہ ایڈیر تکڑا خلق ہو یا خواسی مانا ہو یا ری دی یا سچل دے سرسایا پی جا نہیں وڑو کی اختر پورس چی چل ورکی امام لے ورکی امام دیرہ مداغستی ہوئی بجلگر کچے امام دیکھو گوری دا دی پا راز پوئی دا دی راز دا دی چی دا دا اختر راز دا پا دا غا راز چرتا مالت کی گاوند کی کلی کی او گورا چی دا چا نغره سوڑ نہیں پاتے تول نغری خو گرمی کنا اوری جی پخیگی مینچی پخیگی چا غخی باندی کریوی سو کلوا پخی دا اختر راز دا پا دغا ورز با کورونو لٹے با چه زما پا دی کندی امالت کے دا چا نغره سوڑ پاتی نشی واغ رئی کپ یو کندی او یو مالت کے یو کور او یو معشوم او یو یتیم او یو غریب نهرش پا تیرکا زما دی پا خدای قسمی ٹول کلے با پی اللہ جہنم کے چی ٹول کلے دولت مطلب پوئی گی خورل خورول او دا خدا پلار کے خرچ کول یو سڑی ماتوی چی جیز مونگا امام خلق خد گزارا جوڑا دا مال امام ہم چونکہ ناس تم دیتا دے سرسایاں غریب لور کئی امام لاسی او لس لس روپے ور کئی نمرائی خوپے نا تاسو خیال را گئی نظمار داو عزیزانو چی دار سب ٹک شی ارسو خو قدم القانون قرآن و حدیث خدای دے دا درد زمونگ رکی پیدا کی توفیق دے را کی چھ مگ دا قرآن و دا حدیث صحیح خدمت تاسو دے کلی علاقہ کے علماء دی لولو علماء دی عزیزانو دوی نکار والی ماس خوطن ٹیم کی راتنگوئی پا جماعتنو کی دا منزونو ترجمے تزدکی یو نور لیزا ورتوئی چه تمام ضروریات دا دین پکی دی تمام ضروریات